ما دي ترانسپيرنسي سيغي لاند كلر شكاري زرنگ
یعنی مطلب می داد که چه تزی پران کی چین خب کما افغانی او کاما دی تو خانه تو خمالو مست دا خانه دا دا مساویسی دی چا سرا بابل پوتیشن آر اس سرا کاؤس بند که ایدین حدب چه سو ایدین حدب داست که مو پران کی افغانی انتخاب کرلا او پتو کی مو کلدار انتخاب کرلا یعنی بدیز اکی مو افغانی انتخاب کرلا دی دین خانه نم چه دا فرام او دی خانه نم چه دا تو واس متوس کوم فرام کې دلته افغان انتخاب کړل او په دې بل خانه کې مې چین انتخاب کړل تو یعنی مطلب ار اسم ها دا ها دې خانه ته مې فرام نوم ورکړی دې خانه ته مې ټو نوم ورکړی مې نوم ورکړی دا صحیح نه خبره نه پوښوي نه یې پوښه پته صحیح نه کوم فرام کې افغان انتخاب کړل او په ټوټه مې چین انتخاب کړل کلدار نه دا معنی چې افغان چاته بدلی زه کلدار ته څنګه نو باید چه ویسی کاما ما در طولی ویسی واسه افغانه سی در سنگه ده تیتا ده کنه جگه ده و کلداره تیتا ده نو از ده اماونت در وقت یا ده پیسو مقدار ضربه که ده چه سره ار اس اس سره ار اس اس ده ده خانیه نوم ده سهیده این دیده کامت سره از ضرب خلاصه بیاور کما سی کاما اف که چیر تا پاوس خلاص اند او که بیا چه ویسی واس دوم شرط ور کم بیا که اف ار ام مساوی سی دبل کوتیشن ده سش سره ده افغانه سره کاما او ټول مساویسی د موټیشن د سش سره ډالر سره دا د معنا سمو تاسو وس افغانۍ چاته بدلو ډالر ته بدلو اوس افغانۍ جگہ د ډالر دا موږ باور کسي کاما د دې سری وسه او تاسو مثلا اماونت در واخلا دا د اماونت خانه د 315 ته د اماونت خانه د دغه خانه من انتخاب نه نه دا صحیح نه دا تقسیم کا په څه باندې یو اس ڈی باندې یو اس ڈی مې دغه ته نوم ورکړی دی خانه ته صحیح نه آ پرین بیا کاما اف که چیرتا کاوس خلاص ان او څه شی کوس ها که چیرته مثلا دی اف ار ام خانه مساوي سي بل پټیشن دی ار اس ان دی کلدار سره صحیح ده او کاما دی تو خانه مساوي سي دی چا سره دا پټیشن ای اف دا د معنا سي کلدار چا تړو افغاني تړو اوس کلدار جگہ ده افغاني جگہ ده آفرین نه اماونت به درواخلې یو منټ صبر وکړه دا هغه دې تا وله خام نو چا وکړه کاوس باندې کاما دا اماونت پنه کنه مینه دا درواخله تقسیم یک په سش باندې ای اف یا په افغانۍ کې قیمت باندې په دې ځای باندې په دې خانه باندې صحیح شو کنه سوسه بیا کاما اف کا چیرتا کاوس لاس اوس بیا اند اپریټر استعمال ما اند او کمه چیرتا په اف ار ام یعنی فرام کې صحیح نه دا مساوي سي ډبل کوټیشن دي شاسره مثلا دا ځلې ډالر افغانۍ ته بدلو ما صحیح نه کدا مساوي سي د سش سره بالر سره کاما او د ټو خانه مساوي سي د روټیشن د سش سره ای اف سره یعنی د افغاني سره صحیح شو نو کاما بیا د څه وسه اما هغه س د دالم ور ده نو افغاني دروخ لا هغه اماونت دروخ لا ضرب کې چا سره یو اس ڈی سره سره نه پوښ وای څه خبره سکه وستون رایب مو خلاص کړی یو ټوب بداسي بند کړي نه انټر دې کړي کلم سره نه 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 څومره کوسونه مس خلاص کړو اخر کې ګور څلور اف نه د اف خو نه کنه ویني ته دغه ګور اف کوس خلاص ده کنه ده دا یو خلاص بده چې باید یو کوس بند سي صحیح ده دا یو اف سي دا دوا ګور اف خلاص ده سره ګور ها یو خلاص کړی دغه بند کړی نه نه بند کړی دی اند ول بند کړی دا یو بند کړی ده دا کوس خلاص ویني نه دا کوس خلاص ده ته بده ځکه بند سو دا خلاص چې ته بند سوی ده نره باندې دا په خيري کې وګوره باندې هغه کوسونه زیات دي که خپل دا یو مثلا یو کوس کم ولې کنه کم ولې کنه انت له کوم یو میسج برا کې د اپ سنټر کې خپل اخر نه مشکل چا اوس صحیح شو صحیح دا و ها دا یو خپل اخر دا وګوره مثلا زرا زما یو اف بلوم ورکوم کوس دا وګوره ډیر نه ورکلا انټرک به خپل برابر وي ها مګه ځای کې بند کې نو خو بیا خو د دې نستډ اف وای کې یو اف داخل کې بلای نه نه بل افراط مشکل نه ده کې بیا ځای کې بند کې خو مشکل نه جوړه وي خو بیا به بل شرط ورته صحیح نه د پخې چې سر در بند شو پد نو دوه نو دا نو پروګرامینګ لانګویج دي ته وای کې دې پروګرامینګ ژبه صحیح نه اوس تاسو ګورئ مثال د کلدار قیمت څو ده یو اشاریه و او د ډالر قیمت مثال څو ده شپږ پنځوس د افغانۍ قیمت مثال څو ده یو اشاریه و دا وګورئ ډایرکټ ډالر چاته واوښتل افغانۍ ته واوښتل کنه واوښتل
ها دا باید څوک ورته ها او فنجوس دا څه سولې شپږ پنځه سې دي په دې ځکه راځو ګورم مثلا افغاني چاته بدلوم کلدار ته مثلا شل زر افغاني د څو کلدار زنګ جوړې سي سره دې زر افغاني زنګ جوړې سي کوم مثال دومره کلدار دي مثلا څو افغاني زنګ جوړې سي دا ګورم ته وایي مثلا د دومره کلدار له دومره افغاني جوړې دا غلط نه درغه دي ها غلطي مو ګورم دې ځکه کړې ده تا څه ولر څه ورکای ها نه نه بده ځکه چې ریټ څه غلط ورکړ یو اشاره وو لا ګورم یو ولا سره وسره چلوش په تاګه دی ګولې ځه باندې دی ګولې ها سړي اسای ته ریټ په یو شان وي څو افغانۍ ځینې جوړې ځي لکه چې مساوې دا تقسیم یې پر څو یو اشاریه اووه انټر یې که څو هغه ځینې جوړې ځي پنځه زره څو دوه ته ځینې جوړې ځي که نه ځینې جوړې دا به زر خو بیا پته لګېږي پنځه سوه اته ته ځینې جوړې ځي که نه جوړې ځي صحیح ده شپې که اوس یې مثلا دغه افغانۍ دا بلې نه دي دا فرض کړه دا افغانۍ دی اوس یې کلدارو ته اړوم بیا ما داسې کوم وګوره مساوې دا ضربوم په څه شي کې ضرب یو اشار یو ریټ یو ریټ وی سره نه پوښمه وګوره ولا څه ودی ها بالکل کوم ځای باندې په نیمه اشا په کوه ځد تر ویل یو اشار یو کې لیکل دي غلطی ستا که بده که بورم در تون تولیس که چیر تا پا پرام که دالر انتخاب کنه بده خانه که سایی ده پوستو که سمان نه او پتو که افغانه انتخاب کو نو بیاخ باید سنگه شه زرب شه بلکل سایی ده زکر دالر سه ده جگ ده و افغانه چه ده تیتا ده کسنگه ده کم دایی پختان الله ری بیاد که نده مشتبی او بیاد انتخاب کنه او بدلوالا سه بلکل ده شکمونی کنه منه ده ا دې زمې ریپوک اند دې اپنه نیولې وینې دې اپنه ښکارې درته دې اپنه نیولې فکتر دې ځای پورې زده کړې ته دغه ځای دا بل ته وګوره دا بل ټول دغه څه ده خالص موږ ته زر کړې ده ته تقسیم کړې ده نور بیا کوم بدلون ستا کې نه ستا کې سره دا بیا مثلا دې ځان ته دې ځای پر بیا غوښه خبر ده هر ته تقسیم کړې ده ته بیا ځای هغه تقسیم کړې ده نه کچره بده کې افغان انتخاب ما او بده کې کلدار انتخاب ما بلې دا پیسې درخله دې کلدار قیامت کې ضربه وا دا فرام دا معنی سي دغه ځین بدلی دې کې هغه تاثیر وتا یا افغان دې بدلی دې کلدار وتا دې بلې او شرط کې به افغان بدلی دې چاته بالا وتا دې بلې او شرط کې به کلدار افغان ته بدلی دې دا ته به مثلا ډالر افغان ته بدلی دې داس نه نه خوشې ها او څو ټکو په اړه کوم څه مطلب یې درته ویایم ما خدا وګورې ام په دې ځکه چې ما سم دا ورته وویل کې څلور زره تاریخ ته ورته شته بدلې زر ورته وویل کې صحیح پته لګې زر دې کنه ده زر کلدار دې څو افغانۍ جوړې دي 500 اته ته صحیح نه او زو ام دې زر افغانۍ دې مثال څو کلدار جوړې دي هر اسو کې خپ په ولا سودا وګورم ها یا مثال دې زر ډالر دې نه څو افغانۍ جوړې ځي دا وګورم زر ډالر دې نشته په 5000 افغانۍ جوړې ځي صحیح ده څنګه څه کوم ځای کې دلته دلته واځي بیا هغه فهمې نه کنه دا تقسیم اس کړی دی نه دې ځکه چې تکوالا سره راوند راوځي ته تو وګورم ته دې ته سره راوند صحیح ده څنګه صحیح کوس خلاص کا صحیح ده او بیرته به د هغه نه وروسته کوس بند کړي یو اس ډي خو نه کنه وینه اځنه وسته برته دا کاوس بند کا
یو خبر شته په دې ځای کې باید کامه ورکړي څو هغه درسخانه شری درس څو خانه یې غواړي شما سم دوه خانې دوه ورکړه بېرته کړه اوس بانک ته هلته ودرېږه انټر بټن وه اوس وګوره په څه شي کښې مې دا شاری له منځه یوړله په راونډ افغانۍ سي ډالر ته بدلو صحیح ده اوس وګوره په دې ځای کې انتخابومه افغانۍ صحیح ده او په دې ځای کې انتخابومه ډالر دا وګوره دوه خانې شاری نه راغله ولس شاری شپږ صحیح ده که درې خانې غواړې که دلته راشي وګوره دوه خو وینې کارونه ده ه د دې غي یو یواز د افغانۍ د ډالر ما باندې کې سره کوم د ریزالت خانه کې ورته ولې کې بیا د دې لپاره مونږ ته شي چې ته ته ولې کې دا هغه خاطر د اوس د خاطر د راځه ها دا چې موږ کې سره مساوي راوند ولې کې راځه نو بیا خو قبل پر نه څه وخت به منځ لاړم استاد ته کوم فرمول د هغه وکړه نه ته کومې ته فرمول ته کمپلیکس کمپلیکس فرمول وکړه نه کمپلیکس فنکشن یا نستر اپ مو ته کیږي یو اپ په داخل کې بل اپ ها را اوسې کچې کوم دا راو کومه راځي نه فنکشن چې راګه په واټا کې وته استعمال دوه ټول د دقیقې بیا سره کوم کامه ورته وسه ولې کامه ورته وسه کوم څه بیا خلاص خلاص راوند خلاص خلاص دې دا هم خو لاس راځي سره خوږه نه دوه نه خانه په شاله په خیر کې باور کول کیږي دا به ځکه ناکامه چې دا راوند پنکشن د په هغه باندې په اینډ اوف ایډیشن باندې څنګه استعمالوي راوند پنکشن خو واجب تقسیم زر دوه کې استعمالېږي تقسیم زر دوه کې استعمالېږي عدد کی استعمال والا ہے سر صحیح نا سر کم تو یہ عدد کی استعمال ہے سر بل تو خوصو گو دا یو ایس ڈی مستا پی ایس ڈی بانی وزد سنگ اپلائی کی یہ وہ خانت خودی فرمولی نشی آتا ہے اس آدھا ایدا څه کې بیا نورم خلاص بل مثلا salary with relative classes دیکھی کم فکر کړی دا کورسونو کښې کله ته استاذې کوې دلته بیا د هر کلاس خپله فیصدي معلومه ده مثلا د لیول ون نه تر لیول فوره پورې یوه فیصدي ده د ایټنسیو بیا بله فیصدي ده د ایډوانس ون نه تر ایډوانس تھری پورې بیا بله فیصدي ده صحیح ده اوس ته استاذانو تنخواه ورکوې په فیصدي باندې خپله فیصدي ورته معلومه څه ډول ګوره لیکن چې مثلا نمبر نیم دا د استاذ نوم شولو ایدې نه وروسته راځم کلاس دا کلاس مونږ سره اخلی انکم دا مانه د دوی کلاس نه مونږ ته څو روپۍ جوړېږي صحیح ده او دلته ورکوې چې کار نه سر پرسنټیج څو فیصده ورکوې صحیح ده او نیټ انډر سپور ټوټل څو روپۍ باید ورکې دلته اوس بلته راځو ګورئ مونږ وایي چې که چېرته تر کلاس لاندې چه ولیکو لیول ون ولیکو یا لیول ټو یا لیول تھری او یا چه ولیکو لیول فور نو دلته د فیصدي مثال دېرس راځي دا مانه زه دې استاذانو ته څو فیصدي ورکوم دېرس هغه استاذان چې لیول ون لیول ټو یا لیول تھری او لیول فور ورته وایي او که چېرته مثلا مونږ ولیکو چې انټنسیو انټنسیو که کله ولیکو بیا دا مانه چې په دې کښې مطلب څو فیصدي ورکوو څلوېښت فیصده
او که چرته کوم دسی استاد سی هغه ایڈوانس په تای مثال ایڈوانس ون ورته یا ټو یا ترې یو ته به سو پسې دی ورکو فیپ یعنی مطلب پنځوس پسې دی دوته ورکو صحیح ده نو راځوی دې لپاره موږ تاسو یو بله فنکشن استعمالو آر فنکشن آر یا معنا ته ګوره په دې کلاس کې خو د دس دس یا به لیول ون یا به لیول ټو یا به لیول تری یا خبره مې پوه شوئ اسونه کې ټول په ور باندې ورته ولیکئ ځکه موږ آر استعمالو کوو ټول کې یو صحیح ویندر ته پسې دی راکوي ګوره لیکن سیما صاحب ایف که چرته کاوس کلاس آر یا صحیح ده آر اوس لاجیکل ون مثلا زه تم اس که چرته تر دې کلاس لاندې خانې دا مساوي سوی ډبل کوټیشن د چا سره ډبل کوټیشن د چا سره مثلا لیول ون سره صحیح شوه بیا کاما که چرته تر دې لاندې خانې مساوي سوی ډبل کوټیشن د لیول ټو سره بیا کاما بیا که چرته تر دې لاندې خانې مساوي سوی ډبل کوټیشن د چا سره لیول تری سره کاما که چرته بیا تر کلاس لاندې خانې مساوي سوی ډبل کوټیشن د چا سره لیول فور سره نو دغه ټول کاوس باندې آر مو ورکو اوس دې ټول کې یو صحیح سي مثال یا لیول ون یا لیول ټو یا لیول تری آر یو سی بی نو دې کې څو پسدي مثلا راځي څو پسدي ورته وي کاما ترټي مطلب دې پسدي دراسه بیا کاما اف که چرته کاوس کلاس اټنسیو سي دا خو یو کتاب ده ځکه دې پر موږ آر نه استعمالو آر ام دې هغه وخت استعمالو کله شرطونه زیات وي صحیح شوه دوه څه زیات شرطونه وي نو دا تاسو ورکوم چې اف که چرته کاوس کلاس کتر کلاس لاندې خانې تر دې لاندې خانې دا مساوي سوی ډبل کوټیشن د چا سره آی ان ټی ان اس آی بی ای انټنسیو سره نو بیا کاما دلته د څو پسدي کې راځي څلوېښت بیا کاما اف که چرته کاوس کلاس اډوانس خو بیا ډېر دي که څنګه نو ځکه آر ورکوي چې آر یا مطلب که چرته تر دې کلاس لاندې خانې دا مساوي سوی ډبل کوټیشن د چا سره اډوانس ون سره کاما یا تر دې لاندې خانې تر کلاس لاندې خانې دا مساوي سوی ډبل کوټیشن د چا سره اډوانس ټو سره بیا کاما اف که چرته کاوس کلاس او بخښي آر کومه تار لګولی ده صحیح ده که چرته بیا تر کلاس لاندې خانې دا مساوي سوی ډبل کوټیشن د چا سره اډوانس څو هم ده تري نو په دغو ټولو پرتونو کې کاما څو فیصدي دی راسي ففټي پنځوس فیصده ټول کوسونه به بند کړي دي اکوال صحیح شوه انټر بټن پرس کوي اوس راشي دلته وګورئ دا لاندې مې اپلای کولی شئ مثلا ما سره اول نمبر عمر دا استاد ها کوم هغه ته شی لیول 1 کول کوم دا وګور ډایرکټ څوب سد راغله که ولې کانس لیول 2 بیا څوب سد راځي دا ولې کانس لیول 3 یا ولې کانس لیول 4 بیا هغه دې څوب سد راځي په کوم کانس مثال انټنسیو دا وګور ډایرکټ څوب سد راغله او که ولې کانس مثلا ایڈوانس 1 ډایرکټ څوب سد راځي کوم کانس یا مثلا ولې کانس ایڈوانس 2 یا ولې کانس مثال ایڈوانس 3 مثال مثلا استاد د لیول 2 ته بیا ان کم دا معنا چې دوی د کلاس نه ماته سور په جوړې ځه فرض مثال دوی د کلاس نه ماته راځي سلویک زره کوي سور په راځي سلویک زره وس دوی ته سور په باید ورکړه ماته ته ویلو چې ګوره صدې سم معلومات څنګه معلومات مثلا هغه عدد ضربو څه شي کې صدې کې تقسیموي څه باندې سلودان طریقه وا وزه ته ځلې کانس مثلا دا سلویک زره نه ده په دې نه منطقه چا ځنې منطقه ام دغه دو انکم څومره پیسې سره راځي دا زړه ته چا سره په پسدي سره او تقسیم یې کپسو باندې سلو باندې انټر کې دوته باید څور کو ورکم اته وځه په دې ټوټل ځنه په پسدي دا څو په پسدي راوځي ګوره زه لیکم چې مساوي سلوي خزر ضرب څو پسدي تقسیم څو باندې تقسیم په سل او په څور او بل په اول کې من کول ما انکریز او ډیکریز کړو ابله فارمولا ده وګوره څور کو شو دو لزر کی باید دوتا وار کنم سور پای دو لزر دیا مثلا یک دو مستار ترا سرا فرد مثال جان دا دا کم اغور تا بیای فرد مثال ایڈوانس وان تا بیای سور پسا دیا سور پینزو سا سور پی دی مثلا مثال شپیت زر پی انکام دا سور پی باید دوتا وار کنم دیر زر زکر دیر سپیکٹی پرسنٹی کم چی سور پی رازی دیر زر پی نگا جی دیر زر پی دوتا باید وار کنم نبدا غزای که بدی فنکشن که ما چه استعمال کن آر می استعمال کن ونه تم اس کتر دی لاند خانی تر کلاس لاند خانی لیول 1 کلی کلو یا په دی خانو کلی لیول 2 کلی کلو یا لیول 3 کلی کلو یا لیول 4 کلی کلو څو په صد درجه درس ګم ته اس کچر تر دی لاند خانو می چلی کلو اټنسیو دته مزکه اپ دی اپ کلو کو استعمال سی اټنسیو چا دا یو کتاب دا کما پور چې سلوش تر دی بیا اف کچر تر دی لاند خانی مساوي سی ایڈوانس سره یا تر دی لاند خانی مساوي دا د مست کلاس لاند خانی مساوي سی ایڈوانس 2 یا ایڈوانس 3 سره نو به څو په صد درجه تم دوه په صد درجه Let's push, right?
مستقر دغه انتنسیو کوم کچې ته کوم ولاګ نه داروان فارم شو کوله وکي ورواچا به ارچو د مجبورې ځانته اچو ځانته اک مجبور ته لګولې دی ونه ته ګورې ونه دم خو شو دغه د مې ویلو مادر ته چې کله سم غوړ شي په سدیو باسو هغه عدد ضربو په سدی کې صرفه په سدی وا تقسیمو یې په سل باندې د سدی د استلو طریقه ده پس دې نه په سدی د سرویتو زر نه زدو ته څو په سدی ورکوما درس نو ګوران ساده خبره ده ولې کچې ما سابې عدد نه ده کوم عدد سی به مثال دغه عدد ده د ضرب کړي څو سره د مغه په سدی سره په سدی څو ده صرف مروې تقسیم یې په څو باندې سبب باندې دا په سدی د استلو طریقه ده خو شه دیګه چې دې دې چې څنګه کوي چې دا د اوتو د کمال دی خو ته پاره سره دې کې ته دوری پېټه پرګرام